تو د افغانستان وضعیت په اړه څه فکر کوئ؟ د افغانستان وضعیت له نګیدې څارم او په همدې مخه د اپریل په میاشت کې حالت ته تللې وم. باید اعتراض او کړنچ په هیواد کې سیاسي وضعیت، ازادي او د مېرمنو ازادي آن زماته روان دوی نه هم په ډېره چټکۍ مخ په خرابې تدې. د تیر کال په اکتوبر کې مده طالبان ملي کانفرنس ولې چې ویلې مېرمنې کول شي بشپړه ازادي ولري کول شي په عام او مسلکي ځوان کې ازادي ولري او څنګه چې خواخوی جامي واغوندي خو اوس مېرمنې په ادارو کې کار نشي کولای هغه چې کار کوي په ټول برخه کې د ستوند سر مخ دي هغه باید اوس په ټلویزیونونو کې حجاب واغوندي او خپل مخ پټ کړي مونږ وینو چې طالبان اوس په کاراډور هڅه کوي چې مېرمنې د هیوات په کچه لا عام ځوان څه مونږه وکړي تاسو افغانستان ته لیلې وې د نورو خلکو په ګډون مولا طالبان سره هم بلی دل حقوي متڅنګ اومندل واټ دو یو فکر په اړه دهم طالبان ته د هریانتل کوم خبره نه و په کوم ډول چې هغه حکومت ولي کوي زې منتقد یم نومرې شي چې ما ورته واځي کړ حغه دا و چې نه بزه او نه هم اوروپای ټول نه پنيګديراتلونکي کې حغوی د افغانان د مشروع حکومت په توګه په رسمي توګه پیژني په هر صورت زمونږ هدف لو رضني ژوند سره مبارزات بشري مرستو برابرول او پر فشار وروده ولدي چې اجازه ورکړي جونې بيته خونځي او تولاړي دا بخوي کوم ور سره خبرې وکړو او ورته روحانه کړې زمونږ دریس څه دي او څنګه د مخته په رسیدو کې مرستو ورسره وکړې شو د طالبانو غبرګونونه توپیر کوي مونږ ټول په یوه ځانګړې ډول د دا لوړې کچې رهبرۍ محافظه کارره د بلګې په توګه هغه جنوتو وویل چې کول شي خونځي او تولاړي جنوني خونځي او تر رسیدلې وی چې په اورسته او دقیقو کې فرمان صادر کړ چې جنوني خونځي او تثبیتللای په مشرتابه کې محافظه کاریشته خو د ټیټې کچې په طالبانو کې تاسو کسان همشته چې کیدای شي بدلون پکې راشي د بلګې په توګه یو طالب یو استاد استعمال کړي او چې جنوتې په کور کې درس ورکړي دا هغه څه دي چې کولای شي دوی د زاکرن آزادۍ څخه خواند واخلي آیا تاسو د ټولو خلکو په ځنګړ توګه د مېرمنو او روان وزت څخه خواخیست نه آیم ابسلوټلی فرستريټډ اباوت د سټيشن آی تھنک اټ رائټس راون وضعیت په بشپړتګ نه هيله کړیم فکر کوم دا به انصافیده د ټولو خلکو لپاره به انصافیده په ځانګړي ډول دمیرمنو دا لپاره چې 50 سنه جوړوي د هزارو او نورو اقالیتونو ترڅنګ ما د ډیرو پښتونونو څخه ووري درځي په وضعیت یې وایي چې طالبانی د نظرونو اساسه والی نه کوي که صادقانه وایم زیاتره افغانانه به انصاف کوي Not... ترزل امریکا اکثره په مرکه کې تاسو ویل چې طالبان د افغانستان د خلکو استازی ندي تاسو افغانستان ته ولاړی آیا تاسو نظر بدل شوه کله هم په همدي نظر یاست زه اوس هم همدا سم هو حغوی د افغانانو اساسینه دی حغوی کولای شي یو جګړه وګټي و زه حکومت په توګه په واکېبي خو که هرڅو غواړي چې یو حکومت ولري باید خبري وکړي او په تصمیمگیری کې خلک شامل کړي د بلګې په توګه یوې میرمنې ته هم غواک نینول یو لوی ستونزه ده په تصمیمگیری کې د نورو قومونو نه شاملول هم لوی ستونزه ده ځکه طالبان باید ختدار کړي ځکه چې دوی خپل ډیر وخت په اقالیت کې وو کړهونه او د حقارات احساس در کولای شي فقر کوم دا عقلانانه دي چې اوس په واکدي او, او داکر تکرار کړي په دې ورته کې طالبانو زیات شمیر فرمانون صدر کړل د ټلویزیون خزينه وایانديان په مخ پټوي په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ ولچ انا در افورت <applause> دا یو بل هڅه ده چې غواړي ميرمنه د مخ په ټاوله سره ورکه شي او لا عام ځوان څه خې منځوي کړي څومره چې زه په هیګم د ديني حکم پر اساس نه دي پر سعودي عربستان کې ميرمنه ته وکوري چې اوس اړي دي چې خپل مخ پټ کړي د انډونزیه پګډون اسلامي هیوادونو ته وکوري چې هیت ځای کې دا سينګي نو دغه ميرمنه د زاورو له یو بل ډول دی چې ترڅو دندې سختي کړي او په دې هيله چې حقوي ورکه شي زادة توزینه پر بلڅ نه لرم هغه یووازې پرېګ دی هغه ستاسو خوندې دي, دي ستاسو دوښمنانی نه دي systematically... ملګري ملتونو وايي چې مرمنه په سیستماتیک ډول لټولنس خمنځوي شي وي دي ستاسو نظر څه دی well, so, all... دا هغه څه دي چې هداقل مونږه درک ولای شو تیر کال مرمنه په دولتي ادارو کې کار کاوه خو اوس ویني اون کمر منه لوړ پوسونه هم ولري او کريدي مسؤليت ولري په وزارتونی کې کار نه کوي دا د افغانانو پر zarar ده بیرونو تویل شول شي تور کلی واغوندي بیا ورته وېر شول شي حجاب وکړي اوس دوی اڑ دي چې ماسک وتړي ډېر دی، مېرمنې نور کار ته تلای نه شي هغه باید لزان سره محرم ولدي کله چې سفر کوي باید قران نه ګړي کا سر سروي د ټولو کډونو د مېرمن ژوند سخت کړي دي نړیوال ټولنه څه ابزارプラス کلری ترسو پر طالبانو باندې فشار راول شي. نړیواله ټولنه وضعیت لڼګې څاری فکر کوم د اسلامي وډونو په ګډون ټول په وضعیت وګد تلویزيونونو په وایندو یانو باندې د مخبطولو او منځنۍ خوندېو ته دنجونو د نتاک او ټولو کړنو پر ضد دي. موږ په متحد هدا ټولګه ولاړ یو هلالرم چې دا متحد درې زونه د طالبانو مشرتابه قانیکري ترڅو د فرماندونو به ته وختلی آیا تاسو باور لرئ چې طالبان باید د وسولر چې ټول شموله حکومت جوړ کړي نه واځي پخپل طالبان بلکې ټول خلک پکې ګډون ولري ته مه شمخکی او څو ډیره خوشبینوم خو اوس ډیره سخته ده چې باور وکړو چې هاغوی به تغیر وکړي خو لکه څنګه چې ما وویل مونږ پر دوی باندې د فشار زیاتوالي پرته نور څه په اختیار کینلرو او هیللرو چې دوی دا وزيات بدل کړي ان یو ډوم بليو ان د ټو استابلیشټ انکلوزیو ګورنمنت آی هوپ دوی ویل فور دیر بیسټ انټرست